السلام علیکم ټولو ناول خو زمونږ سمره چې یوټیوب فیملی دا یا ټک ټاک ته یا فیسبوک ته ټولو ته زما سرند اختر ډیر ډیر مبارک شو. امید لرم ستاسو هم زما بچان اختر په کور تیر شوی که بهر تیرلی نو ډیر ډیر ښه خبر ده. ټایم نو ویسټ کو. ډیر زبردست کلیپ راغلی جنگیر خان والا راځی چې ګورو. جی پروڈیوسر صاحب جنگیر پلے کا مینه مکه مغزه به دي خراب شي لونه به شي ارسه به دي خراب شي اندخنه لزړه نه و باسه ويده شه زل په ټوله کې وخته به دي خراب شي اي الا ډیر خاله وا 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 اي لکه ډیر ډیر خاله لګته او دې می جانګیر خان کنه خو دا په ټیک ټاک ته ځي جھڑا خو نکی کنه دا وګوره خلتي ټول هه ریاکشن کې دا نور چې کم شاعران دي ماجر غ شاعران دي پر دې کم جړی دی جی کم محبوبہ دا یا یار دے خودے و رسول تو گورا دی جی کم دے سرورم بینزم کالنا شروع دے دے یار پسی دا کم یار دے والا راشا منا قربان اندخنے لزڑا نو باسا ویدشا زل پی ٹھولی کا ویختب دی خراب شی تو ونا جاڑی دا زلی ونے بسیم تو ونا جاڑی دا زلی ونے بسیم تو ونا جاڑی رانجب دی خراب شی تو ونه جاړي دا ځلې ونه بس يم ته ونه جاړي رانجه به دي خراب شي ته دي ځان له شوګرونو لري ساته دا خيسته خپل باڼه به دي خراب شي ته مینه نه نشي جنگیر ته مینه نه نشي ژوند بيغم وکا ته مینه نه نشي ژوند بيغم وکا او ژوند به ویلې خوګه به دي خراب شي ګوره پام کوا لمنه درته نسم ګوره پام کوه لمنه درته نیسم ټول انداز د ژوندانه به دي خراب شي او بیا به ناسته یم زولو کې خاموشه بیا به ناسته یم زولو کې خاموشه دغه ښکلې غږېده به دي خراب شي اخر بیت لیوان الله دې له خپل یار ملاو کې ارثم ملاو کې مخ اندین کو خدا په ټیک ټاک کې دا شي نه جړل خو نه مونږ هم دا شي نه تیر کړی خدا سينه کې نمړ هر حال ګډ لک نیکسٹ ویڈیو ایس آر کے شاہ رخ خان ہو وی گاٹ شاید بمباری گورا کنے اے سنگ اختر شوبا و سنگ والا راغری دی گورا تھا ٹوڑے رکشے والا آڑی دی چلو خیر دے منا چھوٹی چھوٹی خوشیاں دینی چاہیے لوگوں کو. پٹھان روسٹنگ گرل ولاگر ٹھیک شو. السلام علیکم. علیکم السلام. یہ چائے ہے, چائے پہلے سے بنی ہوئی ہے تو یہ بنی ہوئی آپ ایسے ہی سب کو دے دیتے ہیں بس گرم کر کر کے. اس کو گرم کیسے کریں گے آپ؟ گرم چولہا بند کر کے. مست پلان ہے. چولہا بند کر کے. चूल्हा बंद करके गरम होगी? मैंने तो सुना था चूल्हा चला के चीजें गरम होती. समझ रहे ना आप? ये क्या निकाला है आपने? इसमें पानी. इसमें पानी? ये पानी है तो ये पानी सफेद क्यों है? यहाँ पर पानी अक्सर सफेद होता है. हमारा जो भाई चाय पीनी है आपको? नहीं पीनी है यार. चाय पीनी है चाचा? अच्छा चाय बनाते हैं आप? नहीं करी मैं आपसे ज्यादा सवाल. नहीं तो भाई चार्ट हो जाओ यार. ارے کدا روجی ولا کرپتی خو مزدار دی کنه پنجاب خرک د روجی په میاشت کې روجه نه نیسی کنه دا چې کوم دا فاونډیشن والا دی کنه ودي مخه سوکسی او سیګریټس کی روجه کی نو بیا او دا کیا کرے جو بي جو پنجابی بي سیګریټ بي پیته ادرا کې ادرا خبر نه سیګریټ ته په پپ پرمای لاس کی سیګریټ هم دیګه जानवर का बचा रोजा जाओ रोजी है पर सीटेट के लगवा तुम्हारा पंजाब में ये पठान का जगह जाओ जाओ बाबू. वेरी गुड دی ویڈیو د پسو خون دینا ښا. السلام علیکم سمش لیرانو خیر خو یو څه تر اخر خلنو خو دې ورکا سره بلای فالو سره اته دې جار سره اته دې جار سره اته دې ورون دې نمبر سره وشي دی ورټ بیر څه وکم خو دا پاتې نور سره خو خړ غوند شولم دا تو غوند دې زمو کې کنه کا وینو جار مشرا
دا غږ مې چاور یو یو تاسو هم څه وګمړه ډېره بغریبي کې کړی دا خبره دی یم لوټ څا د څور ډېر کې لګیا دی او گیم کې تازه تازه پب جی پلیئر دی مادر چور اے رانډي کې اولاد مادر چور تیرا بہن کا چور کا غورا غورا اورا در مادر چور پماز گر کې ماس پخین شو اوکے دڑبے ما چس ڈبے راوال ما چس وی ما چس ڈبے راوال ٹھیک شو ڈبے راوال ب میرا وغستو ویلا کتا بیا زن خوب کو خوب شوی نیم خوب شے عمر دی پر بچے ما یار چکر در ل اختر کی خلق پیسے در کی او بیا در تا مور وئی چے مال راکا لیزر یار کر اگر داسې مونږ ته باندې چو کنه ملمانو دا چا پیسې راکې نو وچ دره کز سمبالوم نو ته بیا پیسې مونږ نه تری دي الله دې ټول عمره کې ژوندې ساتي سره زموږ امين او دا چانشته الله دې جنت الفردوس ور نصیب کی امين when someone try to wake me up in roja matlab daru ji video vich kala zama roja ki nima ke suk assi bisa pasi wale kha se bete mate mo daki ki pasand de bana khule ke liya de gharat insana dal insana dawus insana tawali bete mate mo daki ki ta tar da bze khunem la par da bze mla si mo dawus insana ta ta da mada khuba samas la da udasha udasha kho khana da wale da se badamal de umra gad wad de دا کان دا مونږ او داس نک دا د مور پلار نه پرمانه الواد الکانو شایان ورته منشن کوي بوډا ورته سوي شایان څه څه ما خبره اوري کنه زما आवाज اوري نو شبکه شتا پر پرنټ کم دی اپیم را واړو دا نوې اکاونټ ته ته ما بیگا ویلو دا سې چل شي په دې کې سيزه په یو مدري اول ما یو اکاونټ ولې دا سې په کې رواني دی غان په کې ودا په کې او مارکیټونو کې رواني دی دا چا بیا کلی کې وی چې بابا تون خو ویز درازي یو اف ای اکاونټ جوړ کا وز دی یو اف ای اکاونټ جوړ کړه دی وسی یو سې ته وی پټ پټ مل کرو بس ورکې شرب ته ورکې دی اکاونټ تر واوړې دی بل خو یو سې خپلم بکی وی اف ای اکاونټ تر واوړې مونټایزیشن ته پیسې ودا توبه خدای پاک مونږ دې عزت کو سپینه کړ دا الله دې ژوند دې ساته خا چې ته مونږ دومره خوشاله خوشایان ورته منشن کړي دا نو اکاونټ تر او راشه او لایکونه ورکې دا مخ کې شي مخ کې یو سې اکاونټ دی ما دې کته قسم دې کما دا ویډیو ورې درې چې یو سې اکاونټ دی خدای خیر کو خنور تاسو پوي ښه څه چل نه نیو پوي اولا اولا راتوکا اكو چې ذراتوکا اوټ سوینګ ډیلیوري ته ګوره ها ولی ګرب یار داسې ما سره شو کنه چرته لډو کې نو ستو موډه ښه مې فلو به توړه شوم بس دا سیم ټو سیم زما حالت وګور دا غریب به توړه شوی دې ټیم کې زړه ویچ پچا او خيږي نوی نوی نظامونه دي دا خو چې دا جنوبي ازلا سره له مخلوق ته ولګوا دومره ګډ وډ دي دا کان دا مونږ او داس لک دا د مور پلار نه پرمانه الواد ها ته خرو سره می ژوند دې تک په خدای می د قسم چې دې په خبر نه مړه تور شو که تاسو دل پر راغلی یو ویډیو نه لایک کړی نو ویډیو سره لایک او سبسکرایب کی بل خبر درته کوم سبا چې کم دی ور پسې ویډیو اپلوډ کیږي هغه ریلیټډ دی دا چې کم دی د اختر دویم ورځ د کلی خېسته ماحول دی سبا هغه ویډیو راځي هم 2 بجې راځي نو ریډیو سره هغه ویډیو بالکل مس نه کړئ نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي دی ویډیو دا چې کم ویډیو زمونږ په خیال تیراواله د خپل تیراواله ما کنه خدا دی ویډیو ته ګوره د څه وي پکې کلیک کنه د بریډ نه ګلاب جامونی جوړ کړی دي کا ها نو ګورو ډیر سونه طریقه دي نو ها ډیر زبردستي جوړ کړی دي ډیر خرغو ها نو ګل څه د ګلاب جامن څنګه جوړیږي دا ډیر سونه طریقه دي ها ورنه ګو زدا کول لازمی ورنه زدا کو ګور ها له ورته سره کو کنه هم اوس دا چینی ولا باټه ها چینی والا بات رہا چلو گائز انشاءاللہ امید لرم چې تاسو به زمونږ دا ټیک ټاک ریاکشن خوښ کړی وي نو انشاءاللہ ملاویږي بل خبره مې دا کوله چې انشاءاللہ زبر اعظم دیرته
دیر تا زمون سره درې سلور ملګری دي اپر دیر لوور دیر پوره دیر بګوري ان شاء الله نو چې کله راځم نو زه به تاسو سره پوسټ شیر کوم پوسټ په زبې انستګرام نه شیر کوم چې کله راځم زما په ډیسکریپشن کې انستګرام نوم موجود دی لینک موجود دی سوري انستګرام تاسو سرچ کوئ نو اف بی میټل سلی سرچ کې 17-18000 فالو ورتي نو ما سره دیر والا خلک رابطه کولی ځکه چې لوکل خلک در سره یي نو بیا ډېرې فائدې هلته په ګرځېدو کو نو بلاویږي یو بل ویډیو سره خپل ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.